Ekmeği benim buradan aldım. Yavur ya, bu iş ya. استاد جی جگہ لگان باقی یاد تھا اور واجے محمد بلال دے ماشما مان ڈلا میں الو رو الو تو اچھا جو الو چر پنج الو گڑی گیا برو جب سو بولو سوال بو انہاں نے اندر دی دی مکان سوال بو تے بگراشی اتے ماشما ما تے علی مو کیا الو گلی اٹ الو جیت تو تے میں رو الو تو بھی تراش کریا تے سری خبر پہ ٹیپ کا ہاں نو ٹیپ کی لگی ائی ہاں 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 نن 20 مئی دا ٹرین تے کم نے 9 بجے دی ہاں ہاں منگا تے دیر پالا تے کمرا اجی سے پجے ہتا ہوا دے کہ جگم نے نو جگتا روشے ڈبو ائی دی کیتا تے کہ نہ سی نو مرگی دا سامنے کوستان مرگی دی تے مرگی دی پشاور والی دی مانسر والی دی مانسرے والا مرگی دی ټول چې کم دی نو د دې ور د تپش نه مزي اخلو او یو مستی کو مستی کو ځوانانو بوډاګان ټول یو دی یو بوډا وزدا دی ټپشه او دا یو داسې وادي دی چې هغه د حکومت دسترګو نه پناه ده او هیڅ قسم فیسیلیټی چې کم دی دلته اصل نه دي صحیح دا مونږ حکومت ته خاص کو چېر دې درې خپل توجه ورکی او خاص کر د روډ مسلې ډېرې سنگینی دي اهمه ده روډ اهمه مسله ده روډ ته روډ دې بل دا پالتو لګی دره پالتو لګی دره روډ دې دې څه پته نه لګي دا خو اول دې را نفي چې حتا څه کوي لګي دې پکې کې دې به څه او سرکاري سړې دې دا سره واسطه دې دې خو بیا تا دا کپړو کې هغه اگر په خرابې هغه خو موږ کبان را نیولې اشارہ خوب ہوئی ٹول گروپ کو راہ کر دا سمرا ویڈیو جوڑی گی دے کے ٹول تصویران واتے شی خیر دے دے ویڈیو نہ تصویران جوڑی گی نہ دا اور بغیر جی او ولے نہ راضی تراش کن لگ بلا روخ جراش دی اور تو گورا اگل تو اور سنگ خیو دل تا تکثور اور خی دا ہوا والا کا یار تمو سو ویڈیو جوڑا کا کنا مزن پیغام دے ونی دا ہوا س بٹن پہ دباو لغانی نہ بٹن میں دباو کڑے دے بس تیار دا کرو ہاں تیار ہے نے دانے داشے کولا دے ما دے خوشی او دے ما دا نز دی کی وین تے بھی بالکل برابر کسا نز کو لڑکا تو لے پھر تو لے پھر تا زال تا ورت داشا بٹن بٹن بھی دباو نہ کمیا گو تا ولا مار دا مار وڑا راشا راشا لگانے لڑاوڑا الو گا بولنے پکے لگا دا ہو گولے دا بو کسوار کا چلا کدا شکر راو اسکارا بجو شنو اوگے بیا اخی یار سوای غلی مکه نه گنه سبو یار دا جی گاڑی نی زیو کنا او دی دنگلیان غون تین دینه بنگ را چولې نو بیا بیا دل غون کر لاور ما گاڑی خاله بل گاڑی کنا او جی چت چت به کنا اصلا تو بو خدو ویگا او کنا او گنا موږ تم لوه نه دجیو اسی تو سرپ دی چل غلا دې سمو مې را ولا سمو دې ته ته صح کاری اخوې نه نه او راني زی کا غلن دې نه نه زی ا دل او دل اولګا پلاس من دې کا بټن باندې
Ya se la volvió a pedir que se va a morir ahí. ¿Qué pasa? ¿Qué The malas was the doctor's name. The winner's malas. Namala, that's in the gigi, GT unity. Hello? Ah, Bell Sahanajo? Well, that is the other one is the gigi. How can a Sahasho? Basta, basta. Tam one wagas of Sakasho. Oh, so wagas. Pamada, pamada. Akhiri kira to uga to uga de aquí. ¿Qué es eso? Gracias.